بسم الله الرحمن الرحيم درنوز د کوونکو ز شفیق الله نورزای د هر څلمخه خپل سلامونه او نیکی هلی تاسو درنه حضور ته وړاندې کوم خدای دې وکړي چې روغ جوړ او دروختیا جامع مو په تن وی هلمن يم خپل قلم کتابچه کتاب مو ځان سره تیار کړی وی تر څو نو ولوس پیل کو درنوز د کوونکو مخکې د دین چې نو ولوس پیل کو یو ځل تیر لوست ورګرزو او تیر لوست خایولنده یادونه کو ګرانو زده کوونکو د موږ د تیر لوست عنوان و د مندل فرضي او همدارنګه د پونیت مربع موږ کومه فرضي چې مندل پیشنهاد کړی وي په هغه مو خبرې وکړې او همدارنګه درنو زده کوونکو د پونیت په مربع باندې مو هم خبرې وکړې چې د پونیت مربع د اف یو د نسل او د اف دوه نسل د هغه تعداد معلومولو لپاره چې د جینو ټایپ او د فینو ټایپ تعداد معلوم کړي مونږه ته هغه رسمي امر په لاس راشي چې څومره فینو ټایپ او څومره هم جینو ټایپ په دې نسلونو کې منځ ته راغلي دي مونږه پونیت مربع کارو او د لومړي ځل لپاره هغه عالم چې خپله هم پونیت نومیده دا دغه په افتخار باندې نومول شوی و ګرانو زده کوونکو رازونه ویل وسته د موږ نوای لوست بیا هم د لسم ټولګي د بیولوژي مضمون اړوان او دیرشم لوست د لوست عنوان دی د تزویج آزموینه او د وراثت احتمالات صفحه د درنوز د کوونکو څلور اویایمه همدارنګه پنځه اویایمه هله من یم چې دغه صفحه به مو د ځان سره پیدا کړی وي همدارنګه درنوز د کوونکو منګه د دې لوست لپاره موخه هم لرو د تیر په شان باندې د منګه د لوست موخه دا دی چې تاسو ګرانو زده کوونکو څخه هیلمن یم تر څو د دې درس په پای کې لومړی د تزویج آزموینې ارزښت در کړی شي او همدارنګه د وراثت احتمالات تشریح کړی شي ګرانو زده کوونکو په لومړي سر کې رازو لکه څنګه چې دلته لیکل شوی دی په دې عنوان کې د تزویج آزموینه په لومړي سر کې رازو دی ته چې د تزویج آزموینه له څه لپاره ده او د دې ارزښت د بشریت لپاره د انسانانو لپاره څه دی هغه کسان یا هغه بزګران چې هغو به د نباتاتو یا د حیواناتو نسلونه لاسته راوړل یا د نسلونو په لاسته راوړلو کې به هغو کار کاوه یا په دې پروسې کې به کار کاوه نو هغوی به هغو باید په دې باندې پوه شوي وای چې دغه یو غاله په دغه نسلونو کې یا دغه ژوندي موجودات چې کومه صفات لري دغه صفات بارز دي او که مغلوب همدارنګه هغو باید په دې باندې پوه شوي وای چې کومه صفات چې هغو په نظر کې نیول دغه صفات خالص دي یعنی هوموزایګوس دي او یا هم هتروزایګوس دي لکه د مشنګ نبات د دانو هغه د دانو د رنگ زیړوالی که موږ په نظر کې ونیسو نو دا خپل یو صفت دی نو که چیرته دغه صفت دوی په نظر کې نیوه نو دوی په دې باندې نه پوهېدل چې آیا دغه نبات د دې دانې د رنگ د زیړوالي لپاره خالص دی که ناخالص یعنی هیموزایګوس دی او یا هم هتروزایګوس دی نو د دې لپاره چې دوی باید پوه شي د څه څخه دوی کار واخسته د تزویج د آزموینې څخه دوی کار واخسته تر څو دوی پوه شي چې دغه صفات په دوی کې خالص دی او یا هم درنو زده کوونکو ناخالص دی نو د دې کار لپاره دوی څه کار وکړه دوی یو نبات یې راواخسته البته د لوړ قد نبات یې راواخسته چې دغه نبات د فینوټایپ له مخې دوی په دې باندې پوهېدل چې دغه نبات د فینوټایپ له مخې دغه نبات د لوړ قد والا دی دا یې راواخسته د څه سره یې کراس که یا یې تزویج که د ټیټ قد نبات سره یې کراس یا تزویج که نو کله چې دوی دغه نسل منځته راوړه نو بیا دوی په دې باندې پوه شول چې دغه د لوړ قد نبات چې فینوټایپ یې لوړ قد والا وه دا خالص وه او یا هم که ناخالص نو زه غواړم دغه کومه کار چې دوی سرته رسولی دي دا زه تختې پر مخ باندې تاسو ته هم سرته ورسوم درنو زده کوونکو لکه څنګه چې مو تېرو درسونو کې ویلي وو
په تیرو درسونو کې مو څه ویلیو درنو زده کوونکو چې منګه هغه بارز یا غالب صفاتونه په غټو تورو باندې خیو او هغه مغلوب صفاتونه په کوچنیو تورو باندې خیو. نو اوس دا کار دوی سرته رسولی دی. تاسو ګورئ چې په غټ حرف باندې یوه غټه تیده د انګلیسي حروفو او یوه هم کوچنی تیده. د دې په مقابل لوري کې درنو زده کوونکو په دې برخه کې تاسو ګورئ چې دواړه کوچنۍ ټیګانې دي. دلته زه د پونیت مربع رسموم درنو زده کوونکو. اوس ګورو چې څه پیښیږي. ګرانو زده کوونکو، هغه مهال کومه بزګرانو که چیرته دغه دواړه سره کراس کوله نو هغو نه پوهېدل چې دغه نبات څه ډول نبات دی او دغه نبات کوم ډول نبات دی. دا خو معلومیږي درنو زده کوونکو چې قد یې ټیټ دی، نو هیڅکله د یو مخفي صفات ناخالص نه شي کېدلی، ځکه چې مخفي صفات خپله مخفي صفات دی او نو دلته دواړه ټیټې کوچنۍ تیګانې دي. یعنی هیڅکله داسې نه شي کېدلی چې یو مغلوب صفات ناخالصه اوسیږي. هر کله دا په یاد وساتئ، دلته ډېره باریکي ده درنو زده کوونکو. هر کله چې موږ ناخالص صفت وایو هغه په غالب صفت کې وایو. یعنی هیڅ کله داسې نشي کېدلی چې یو صفت هم مغلوب صفت وي او هم ناخالصي. هر کله ناخالص صفت په غالب صفت پورې یا د غالب ځانګړتیا پورې اړه لري. تاسو ګورئ دغه نبات درنو زده کوونکو یو د مشنګ نبات دی. دا قد لوړوالي له مخې دا موږ په نظر کې نیسو، نو د دغه نبات قد لوړ دی، ولې فینوټایپ یې موږ ته ښکاري چې د دې فینوټایپ سره درنو زده کوونکو قد لوړ دی. نو اوس کوشش په دې کې شوی دی چې دا را پیدا کړي چې آیا دغه نبات خالص دی که ناخالص. نو د تزویج ازموینه هم د همدې لپاره ده. نو دغه یې راخیستی دی، د یوه ټیټ قد د نبات سره یې کراس کړی دی. نو اوس ګورو درنو زده کوونکو چې کله چې دغه ټی د دې ټی سره موږ کراس کوو یا یو ځای کوو، نو تاسو ګورئ دلته منځ ته راځي یوه غټه ټی او یوه هم درنو زده کوونکو کوچنۍ ټی. کله چې دا ټی له دې ټی سره موږ یو ځای کوو، نو تاسو ګورئ درنو زده کوونکو چې یوه راځي دلته کوچنۍ ټی او بله هم راځي درنو زده کوونکو کوچنۍ ټی. نو کله چې دغه ټی د دې ټی سره موږ یو ځای کوو درنو زده کوونکو، نو دلته موږ ته په لاس راځي یوه غټه ټی یوه کوچنۍ ټی. او بیا هم کله چې دا ټی د دې ټی سره یو ځای کوو، نو دلته موږ ته لاس ته راځي کوچنۍ ټی کوچنۍ ټی. ګرانو زده کوونکو ډېر ښه، تاسو ګورئ چې کله لکه څنګه چې د تاسو په کتاب کې معلومیږي، کله چې دغه کراس یا دغه تزویج سر ته ورسید، نو دغه ازموینې موږ ته دا پایله راکړه چې دغه نبات یو خالص نبات نه، یعنی دا یو هیتروزایګوس دی. ځکه چې تاسو ګورئ موږ ویلي دي درنو زده کوونکو لکه تیرو لوستونو کې موږ ویلو، هر کله چې موږ یو خالص د لوړ قد نبات د یو خالص د ټیټ قد نبات سره موږ کراس کوو، نو داغه اف یو نسل به چې دا خپله یو اف یو نسل دی درنو زده کوونکو، داغه اف یو نسل به ټول افراد به د فینوټایپ له مخې څه یې درنو زده کوونکو، ټول افراد به د فینوټایپ له مخې لوړ قد ولري. لکه د بیلګې په ډول درنو زده کوونکو زه غواړم چې په مقایسوي ډول باندې زه دلته تاسو ته کار وکړم. لیکمه غټ ټی بیا هم غټه ټی درنو زده کوونکو، نو دلته لیکمه کوچنۍ ټی کوچنۍ ټی. غواړم د پونت مربع دلته د رسم کړم. تاسو ګورئ درنو زده کوونکو غټه ټی کوچنۍ ټی سره موږ کراس کوو، نو دلته موږ ته راځي غټه ټی کوچنۍ ټی بیا هم دا ټی د دې ټی سره یو ځای کوو، موږ ته په لاس راځي غټه ټی کوچنۍ ټی بیا هم دا ټی د دې ټی سره چې کله موږ ضربوو، نو بیا موږ دلته لاس ته راځي غټه ټی کوچنۍ ټی دا ټی د دې ټی سره بیا هم موږ ته غټه ټی کوچنۍ ټی دلته موږ ته په لاس راځي. درنو زده کوونکو تاسو وګورئ، نو دلته چې دغه نبات د دغه نبات د قد د لوړوالي له امله تاسو ګورئ چې دا څه درنو زده کوونکو دا یو خالص نبات و. نو تاسو ګورئ د یو خالص ټیټ قد نبات سره موږ دا کراس که، نو تاسو د دې پایله وګورئ چې دغه
سالور نبات چې موږ ته په افیاو نسل کې لاس ته راغلي دي تاسو ګورئ درنوز د کوونکو چې دا ټول د فینوټایپ لمخې دا مکمل ټول د لوړ قد والا دي نو دغه ټی چې په لمړی کې غټه غټه راغلی ده دغه خپل غټه ټی موږ ته ښیي چې د دې افرادو یا د دې افیاو د نسل ټول قدونه لوړ دي ولې د دوی جینوټایپ ناخالصه دی نو د دغه تزویج د ازموینې ګټه موږ ته دا وه چې کله موږ دغه نبات د دې نبات سره موږ تزویج کړو نو دا خو معلوم نه و چې آیا دا خالص لوړ قد والا نبات یا که ناخالص نو کله چې موږ دا تزویج کړو درنو زده کوونکو تاسو ګورئ د دې توپیر د دې توپیر سره چې دلته ټول هغه د اف یو نسل چې لاسته راغی د لوړ قد والا نه دي تاسو ګورئ چې دوه د ټیټ قد نباتات منځته راغله او دوه هم د لوړ قد نباتات منځته راغله نو بالاخره د دې د تزویج د ازموینې پایله دا وه چې دغه یو نبات چې موږ ته نامعلوم وه چې آیا دا خالص دی که ناخالص نو دا ناخالص وه او دلته یو ټی دغه ټیټ قد والا جن په دې کې موجود وه درنو زده کوونکو نو تاسو ګورئ چې د بزګرانو سره یې ډېر کومک کړی دی تر څو د خالصه نسلونو په منځته راوړلو کې د تزویج ازموینه د هغو سره کومک وکړي درنو زده کوونکو تاسو ګورئ چې راتلونکی عنوان د موږ دی د وراثت احتمالات په ډېر لنډ ډول یې تاسو ته بیانوم ځکه چې وخت د موږ سره کم دی یعنی من کولای شو درنو زده کوونکو چې سربیره د پونت د مربع څخه یا د پونت د مربعګانو څخه من کولای شو چې موږ بیا هم د دغه تزویج هغه آمار و ارقام موږ لاسته راوړو نو هغه بله طریقه ادا ده چې د احتمالاتو په وسیله باندې تاسو ګورئ درنو زده کوونکو چې خپله دغه احتمالات په کتاب کې هم یو اضافي معلومات تاسو ته راغلی دی او تاسو ته ویلي دي درنو زده کوونکو تاسو وګورئ د ټول احتمالات هغه موضوع په دې اضافي معلوماتو کې په اصل کې تاسو ته تشریح شوې ده نو تاسو ته به زه د دې یو مثال کار وکم او انشاءالله چې تاسو به ټول مثالونه د هغه سره یو ځای کار وکړئ موږ وایو درنو زده کوونکو کله چې موږ دغه احتمالات لیکو د دغو شمیر لاسته راغلو شمیرو احتمالات موږ داسې لیکلی شو تاسو ګورئ په دې بڼه باندې لیکلی شو درنو زده کوونکو په کسری بڼه باندې لیکلی شو درنو زده کوونکو تاسو وګورئ او همدارنګه په دې بڼه باندې هم موږ لیکلی شو په دې بڼو باندې موږ دغه احتمالات لیکلی شو نو کله چې دا لیکلی شو درنو زده کوونکو نو اوس چې موږ په وراثت په برخه کې د احتمالاتو څخه کار اخلو نو موږ یو فرمول لرو چې دغه فرمول داسې دی د تاسو ګورئ په کتاب کې هم تاسو ته دغه فرمول لیکل شوی دی درنو زده کوونکو د یو ډول ممکنه پایلو شمیره د یو ډول ممکنه پایلو شمیره پر د ممکنه حالاتو د شمیرو جمع یا مجموعه او مساوي کیږي ده احتمالات سره تاسو ګورئ درنو زده کوونکو په دې اضافي معلوماتو کې تاسو ته راغلي دي که چیرته موږ یو شپېته سرې مڼې او همدارنګه څلوېښت ژېړې مڼې موږ په یو خلطه کې یا په یو خریطه کې واچوو نو که چیرته موږ لاس په دې کې کته کوو نو د دې څومره احتمال شته چې یوه ژېړه مڼه موږ راواخلو او څومره احتمال شته درنو زده کوونکو چې یوه سره مڼه موږ راواخلو نو تاسو ګورئ دا خو معلومه خبره ده درنو زده کوونکو چې څلوېښت فیصده د زیړو مڼو احتمال شته چې دوه پر پنځه وکیږي او همدارنګه شپېته فیصده د درې په پنځه هغه احتمال شته اوس تاسو ته به سوال پیدا شوی درنو زده کوونکو
چې څنګه دغه شپیت فیصد منګه را پیدا کو. تاسو ګورئ درنو زده کوونکو، 40% دا چې کله اختصار شوی دی نو لاسته راغلی دی 2 په 15. نو کله چې منګه لیکو 2 په 15 دا ضربو د څو سره سل پر یوه سره، دا د ریاضي دا قانون دی. نو تاسو ګورئ زه دا په شکل د طرفین وسطینو خلاصه کوم، 1 15 15 2 15 10. صفر پورته کوم درنو زده کوونکو، نو تاسو ګورئ 2 دا د 10 ضربېږي. نو تاسو ګورئ چې لاسته راځي 2 شل 40 پر 1، پس مساوي کېږي 40%. که چېرته راځو سرو مڼو ته درنو زده کوونکو، نو اوس راځو سرې مڼې ضربو. سرې مڼو 3 په 15 شوی دی، دا هم په همدې ډول باندې سل پر یوه. اوس راځو د اختصارو 1 15 15 2 15 0 پورته کوم. اوس 3 شلګونی څو کېږي درنو زده کوونکو؟ 6 کېږي. 6 یو په زر په یو کې 1 کېږي، مساوي کېږي 6%. اوس درنو زده کوونکو، موږ ته یې ویلي دي که چیرته موږ وغواړو چې 2 مڼې راجېږي کو چې هغه 2 مڼې سرې وي، یا هم 2 مڼې راجېږي کو چې هغه 2 مڼې زیړې وي، نو د هغې احتمال به څومره وي؟ درنو زده کوونکو، اوس تاسو ته د 2 زیړو مڼو هغه احتمال چې 14% یې راایستلی دی، دا زه تاسو ته حلوم او بس د موږ کار همدلته پای ته رسیږي. اول خو درنو زده کوونکو، دلته یې لیکلي دي 2 پر 4 ضرب 2 پر 15، دغه 2 4 نه دي، 2 پر 4 نه دي. درنو زده کوونکو، دغه د ځان سره په کتابونو کې اصلاح کړئ، دغه دواړه 2 په 15 2 په 15 دي. ځکه چې منګه کله د یوې مڼې احتمال 2 په 15 و، نو کله چې منګه د 2 مڼو احتمال را پیدا کوو، نو منګه باید 2 په 15 ضرب 2 په 15 وکړو. اوس زه لیکم درنو زده کوونکو، 2 پر 15 ضرب د 2 پر 15. تاسو درنو زده کوونکو کتاب کې هم دا در سره اصلاح کړئ. اوس مخرج د مخرج سره ضرب او درنو زده کوونکو صورت صورت سره 15 15 کېږي 25، او 2 2 کېږي 4. نو دا غواړم درنو زده کوونکو چې زه بیا هم سل پر یوه دا سره اختصار کوم. اوس وایو درنو زده کوونکو، 15 15 25 2 15 10. صفر پورته کوم، 1 15 15 4 15 0. اوس درنو زده کوونکو، دا مساوي کېږي د څو سره؟ 4 ضرب 4 کېږي 14، 1 ضرب 1 کېږي 1، 14 پر 1. اوس دا مساوي کېږي، 14 چې تقسیم پر 1 شي، پس مساوي کېږي 14%. درنو زده کوونکو، دا و د وراثت احتمالات چې کومه په کتاب کې چې کومه هغه ټایپي غلطي شوی و، هغه مې هم تاسو ته په نښه کړه. همدارنګه درنو زده کوونکو، د یادولو وړ ده چې په دې صفحه کې هم یو غلطي شوې ده، هیله من یم چې دا هم د ځان سره اصلاح کړئ. دلته یې ویلي دي درنو زده کوونکو، د هغه تزویج په ازموینه کې، نو دغه خالص 2 دانې کوچني وای چې دي، دا کوچني وای نه، بلکې دا باید د غټو حروفو وایونه وي، ځکه چې موږ یو خالص جینوټایپ، البته هغه هم د غالب صفت، موږ په 2 غټو تورو باندې ښیو، نو دلته باید 2 دانې غټ د وای توري وي، او دلته هم باید لکه څنګه چې لیکل شوی دی، یو غټ توری یو کوچنی توری، نو دغه توری هم در سره اصلاح کړئ. دلته باید 2 غټ د وای توری. درنو زده کوونکو، د منګه دا لوست هم دلته پای ته ورسېده، او مخکې د دې نه چې د تاسو سره مخه ښه وکړم، کورنۍ دنده هم تاسو ته سپارم. د تاسو کورنۍ دنده به دا وي درنو زده کوونکو، چې دغه 46% چې دلته دغه فیصدي راغلې ده، دا به هم د ځان سره حل کړئ. همدارنګه 40% به هم د ځان سره پیدا کړئ، لکه څنګه چې ما د ریاضیکي عملیې څخه کار واخیسته. تاسو به هم دغه پاتې بیلګې یا پاتې مثالونه به تاسو د ځان سره کار وکړئ. همدارنګه هیله من یم کورنۍ دنده مو سرته ورسوئ، ځکه چې د تاسو په ارزیابۍ کې شمیرل کېږي. درنو زده کوونکو، د تاسو د راتلونکي لوست عنوان کروموزوم دی. د موږ دا لوست هم دلته پای ته ورسېده. د راتلونکي لوست پورې تاسو په لویه او بښونکي خدای سپارم. ښه ژوند ولرئ.